پابوندی بس یوه خبره ده کنه. ها بسم الله الرحمن الرحیم هسپتال والا پروجیکټ ها ګوره کریټ. وعلیکم السلام. بس ها خبره ده غامې ما کوم سی کو د نور خلکو د دیمونه کو تاسو ته کو بس سره رسلو. ها اول پیشنٹ آئی डी پیشنٹ پیژنئ انګلیش به ما سره پیشنٹ آئی डी او پیشنٹ نیم دا جنډر پیژنو ښځه دی که نر صحیح دی او بل شو ایج صحیح دی څو کالو دی بس پروجیکټ به ته داسې طریقې سره جوړایي که نه چې هغه ته مخکې سوچ وي فیوچر سوچ وي ضرورت یې نشته خو ښه دی که نه بس دا خو مخکینۍ خبرې دو پښتنې به نه کوي دې ته چې ورکوي ورکړه که نه کوي کېږي ښه که نه ولیکه ته ورته ولیکه که نه موبایل ایډریس او دا یې شولو چې شی لوکیشن یعنی کوم ځای نه راغلی دی شاشو نه راغلی دی کوم ځای نه راغلی دی دا چې شو پیشنټ مو سره چې شی یس ها ورسره چړنا ډاکټر به ورته جوړوي نرس به ورته جوړوي کوم نرس دی کوم ډاکټر سره دی دا څه هغه دا ډېرې خبرې دي دا شو ډاکټر آی डी ډاکټر آی डी ډاکټر نیم دا شوالو ایډریس دی ډاکټر ایج یعنی څو کالو دی صحیح دی فون صحیح دی موبایل ایڈریس ہے लोकेशन पिक्चर हूँ ईमेल और एड्रेस और शो दैश वालो पिक्चर यानी संग ये रोग दे सही देंगे ना तस्वीर भी आई होगी दैश वो डॉक्टर ठीक है यस हाँ दैश वालो नर्स नर्स आईडी नर्स नेम जेंडर एज फोन मोबाइल एड्रेस लोकेशन वगैरह और बाद क्या नोस दा फील्डونه فار نه دي چې تاسو وایي بس انده دي بس نور نشته نور اور کې جو کې چیز ضرورت ورکی والی کا ها کنه تو سم ویلی سیم ټو سیم نه فرض نه لته بس اند سیرو غي पिक्चर और के नूर बल से या डॉक्टर वाला फारसा ना है मार शुंदी नूर छे और के वाले के काम का जियो तक ऐसे का खबर तखबर प्रोजेक्ट दसे ना बस अंदाग हतो नूर ने जुड़ेगी संगी जो तो जहन खाली संगी तो वो या शुंदी जुड़ा हो तो सही है हाँ यानी वार्ड आईडी पुगु वार्ड की प्रोते सही है और या वार्ड से नाम आ दे पोश हुई तुमसे शेष हो वार्ड पुकुम बेड की प्रोत है ये बेड से नाम आ नंबर बेड आईडी की शो नाम आवी नवी क्या ना तो सदिस पता ना देंगे हाँ रूम नंबर कुम नंबर रूम की प्रोत है सही है और पर डे अंडरस्कोर रेंट per day sorry per day
underscore enter facility څه سهولیت یې ورکړي چیمو تاسو ته خالد زیوا غاړې خنو ودرېږه ها روم نمبر دا ورشو ها بس اوس ته چیل جوړو بس اندا ډیر دی ها څلور د پنځم ته چیل جوړ کو ها صحیح شو دا ټول دا اوس چیل جوړای کنه ها एडमिशन डेट په دې تاریخ باندې یعنی روغلو سپاتول تا صحیح شو یعنی داخل شو او پیشنٹ آئی डी نمبر صحیح دی ډاکټر آئی डी یعنی دا ډاکټر سره دا چیل ده ها او دا ډاکټر اټولی کوم ډاکټر نیم او नर्स आईडी नर्स नेम वार्ड आईडी वार्ड नेम रूम नंबर पर डे रेंट पर डे रेंट पे जानो किराया ही लगा टोटल डेज चेक भी क्यों है तो बस बहुत सारे इधी कॉर्नर टोटल रेंट यानी 0 रुपये उसे रोली लास्ट पे होगी शर्ट पे होगी या हमारों चलो ठेल रहा पैसे भी करना कमरो बेड आईडी बेड नेम डिस्चार्ज पे जाने पर एक कवाल का ना से कल सोते जन कवाल डिस्चार्ज देखिए गुयस नो सही ने नमुसरा चिल्ड शो हाँ पोशो ने चीनी ना शो पे यार रस्तम बिया वन है इसे सीधे हादा दूर उग दे दी कि सब या पख्तानी आशी और ये खबी उगे हाचा हाउस दसा आइडिया नहीं उचाती को गाना चौक बोई कम्बो बॉक्स के उचित हो गाना वेले उचित हो शाबाश हाँ दसी बो के प्रोडक्ट वर्क नष्ट पेशेंट ने लुकअप हाँ कम्बो बॉक्स छे उछात का पेशेंट उछात का यार दी जरूरत नष्टो दा लोन दिया डॉक्टर वो उछात को पदी दलता हगा नष्टो कना पेशेंट नेम हनष्टो तुम उछात उचित जरूरत नष्टो हाँ दा डॉक्टर वो उछात को कहा हमी सही दे हाँ डॉक्टर उछात का डॉक्टर सो डेरी दी सिर्फ द्वात ना उछात को नूर एड्रेस जरूरत है नष्टो कना बस सिर्फ नाम आई दो दो यस दो यस डॉक्टर शो नर्स तरोशा कम्बो बॉक्स ठीक है नर्स दो यस पे को दोगे क्वेश्चन नष्ट होगा ना
چې دی وارډ که نه روم نمبر روم کې چې نشته که نه روم کې چې نشته بیډ نو د تاسو یایو نامه ملا خراب باندې ها ها صحیح شو که نه چیخ نور پاتې نه یي که نه ها دا دغه تاریخ باندې بس هغه نه به خپل روشي که نه دا ډاکټر به دلته روشي دا نرس دغه واټ کې اوس انټري نه دي شوي که نه ځکه دا روم کې دوره رنټ ته دوره ورځې دوره پیسې کېږي او په دغه بیډ کې دی ډسچارج یا نه صحیح شو که نه اوس داسې وکول ډاکټران معلوم که تاسو کوم ډاکټران دي پوهېږئ مسله خطا نشته محمد نوره رسه بیا ونه زه څه چال دی ها بس انټري کوه بس هلته خپله سي که نه ښه دا د وخت سید رسول شو څه خبر وي سهار چې شی وي بدغام یې ما که ها ایج 45 د پو نمبر شو د موبایل نمبر شو نسمان دی چې اوسه نشته صدا ایمیل سید انډرسکور دا صحیح شو او پکچر صاحب بیا به هلته کس و صرف ډاکټران معلوم کو بیا پوم کې اوسه کرسو جمشید دا شو ایج عمر ها څنګه څه مو ویل صحیح که بس اندا درې ډېر دي ها نرس محمد نور شو محمد نور دا وګوره دا هغه ډاکټرانو کې نه یلو ها اوس یې څه دا ول دی خاصه تو تا واخته ته لګه غوکا شګردي لګاو کی بس آی تو مرزي بیا ور سوا کا لګي د سیار سره باندې کوي اورجنل هنه جوړو غن دا ځکه ډیر شون ورکی پودي دي ډیر غدي ورکی صحیح دی بیا غزونه بس صرف زته دوره طریقه خای نور ز کمپلیټ کړي درو میشتو کیا نه کیږي اوس نرس ولا زبې ته ډاکټرانو سیلری اټینډنس دا څو نور پسې پیډ دوره او توصول دوره بقایا دا بزتا کو نور بیا غوالا نورسون والا ما طریقه ده نورسون والا بیا تاسو خپل کوه کاسي ار یو والا کوي کنه بیا اوس سروینټ دي سدي مزدورون دی هغه دا غندو به ډیر ټیم خدي بس یو طریقه دا کو نور بیا خپل کوا شو صحیح ده ها محمد نور شو دا چو شو حبیبا فیمیل دا نه لایبا فیمیل صحیح دی ته اوس موږ څنګه چات کو کنه شامل فیمیل سے ډایرکټ رسی هي